بهرنی عناصر او د هغوی داخلي اعلی کاروبار د ملک عدم استحکام او ادارو د کمزورولو په ځاین کې ناکامیابیږي. وزیر اعظم عمران خان په قیادت کې بعد د ملک روښانه مستقبل خلاف سازشی عناصر ته شکست ورکو. د وزیر اعظم اطلاعات او نشریات خصوصي مرستیال فردوس اچکبان ټویټ پیغام و ادارو مضبوطی ترقی د ملک ترقی جمهوریت عوامي خیګړې لپاره ضروري دي. پاکستان نو سلیکټډ حکومت له وجې د بحران ښکار شوی. ملک کې منصفانه انتخابات غواړو. زموږ فوج د دنیا بهترین فوج دی. پیپلز پارټي رهنما قمر زمان کا راوینا. پخوانی وزیر اعظم یوسف رضا ګیلانی وایي موجوده حکومت خپلې دعوې او وعدې نه دي پوره کړې. پخوانی صدر پرویز مشرف د کام مجرم دی. پرویز مشرف په اړه عدالتي فیصله بالکل ټیک ده. پیپلز پارټي رهنما ډاکټر نفیسه شاه وینا وایي موجوده حکومت کور ته لیږل ضروري دي. ولس پخوانی صدر پرویز مشرف د ریټایرمنټ نه پس د پاک فوج برخه نه ګڼي. هر څوک د فوج سره مینه او محبت لري او د فوج خلاف څوک هم خبره نشي برداشت کولی. جماعت اسلامی امیر سراج الحق وینا وایي فوج او پاکستان جدا جدا نه بلکې یو نوم دی. د پخوانی وزیر اعظم علاج دا وخت د لندن په رائل برمنټن هسپتال کې روان دی. ټیسټونو نه پس نواز شریف ته د مرض تشخیص شوی. پخوانی وزیر اعظم نواز شریف ذاتی ډاکټر عدنان وینا وایي دا د مرض علاج د دوایانو اینجوپلاسټي په ذریعه کیدی شي. د پاکستان شپږشتم چیف جسټس آصف سعید کوسا نن د خپلې عہدې نه ریټایر کیږي. چیف جسټس اعزاز کې به فل کورټ ریفرنس کیږي. چیف جسټس په 50 کال عمر کې د خپلې عہدې نه ریټایر کیږي. بھارت لخوا د لائن آف کنټرول یو ځل بیا خلاف ورزی. بھارتی فوج په ایلو سی ناتار ډزی کړې. پیښه کې دوام وګړي شهیدان. پاک فوج درې ځوانانو په شمول 15 کسان ژوبل. آی اس پی آر وینا وایي د پاک فوج جوابي کاروای کې بھارتی چوکۍ تباه. مقبوضہ کشمیر کی بھارتی فوج ظلم سلسلہ جاری. بھارتی فوج لخوا وعدے کے یو سلا تدیش ورز راز سے کرفیو لاک ڈاؤن برقرار. مسلسل کرفیو لوجے بے گناہ کشمیریان سخت مشکلات و سرمخ. کشمیر میڈیا سروس مینا وائی وعدے کی تعلیمی داری بند. انٹرنیٹ اور موبائل سروس معطل. بھارت کے د متنازع شہریت د قانون خلاف مظاہرے نن هم جاری. بھارتی سرکار د جنگ میدان جوړ شوی. د بھارت حکومت نوی دہلی کی دفاع اوسل سلور سلویخت نافذ. دفاع اوسل سلویخت د مسلمانانو د مخالف الانجمن بل خلاف مظاہرو او تاوتریخوالی له وجې نافذ کړی شوی. د بھارتی میڈیا بینا سوات کې یو افسوسناک ټرافیکي پیښه. په سوات موټر وے یو فلاینګ کوچ د چکدری ټنل سره کندې ته پرېوتې. پیښه کې دوه کسان مړه او یولس ژوبل. ژوبل کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل. ژوبل کسانو کې د څلورو کسانو حالت تشویشناک. پیښور کې به د سپو نسل کشۍ په ځای اوس د هغوی د حقونو حفاظت کولی شي. پیښور کې به اوس د سپو د وژلو مهم نه بلکې د هغوی نسل ودرولو کوشش کیږي. پیښور چغرمټي سیمه کې د یو داسې هسپتال جوړ کړی شوی چېرته چې د سپو آپریشن یې کولی شي. لکی مروت کے ڈپٹی کمشنر ایکشن د پولیو مہم نا په غیر حاضری. ڈپٹی کمشنر دی وشت پٹواریانو او دو دیر سیکریٹریانو تنخواہگانی بندی کھڑی. پٹواریانو او سیکریٹریانو خلاف د انکوائری کولو احکامات جاری.
یخنی کی اضافه سره د ګیس پرشر کې کمی کورنۍ او کمرشل صارفین سخت پریشان ګیس کمپنیانو لخوا ټول پنجاب کې سی این جی سټیشنونو ته د ګیس فراهمي بندولو فیصله آل پاکستان سی این جی اسوسییشن لخوا فیصله مسترد IMF لخوا پاکستان لپاره د 15 سال ویخت کروڑا او یو سال ویخت لاک ڈالر دویم کیست منظور IMF بعد شپږ ارب ڈالر قرضې پریام کې دویم کیست جاری کړی IMF پاکستان لخوا د شپږ ارب ڈالر قرضه معاشي اصلاحاتو لپاره ورکوي د افغان امن عمل مهمې مرحلې ته داخل شوی د افغان امن عمل کې لوی پیشرفت شوی موجوده وخت د افغان حکومت هم د امن لپاره هلې ځلې تیزی کړي امریکي افغانستان لپاره خصوصي نماینده زلمی خلیلزاد ټویټ پیغام او د کراچۍ ټیسټ دویمه ورځ کامی ټیم لخوا بهترین آغاز سریلنکا ټیم مشکلاتو سره مخ سریلنکا پنځه لوبغاړي آؤټ تیره ورځ کامی ټیم په نوم بیننګز کې صرف یو سل یو نوي رنځونه جوړولو کې کامیاب شوئ